सूरत इन्फितार आखिरी सिपारा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت كلاچ آسمان وچوي وإذا الكواكب انتثرت او كلاچ سپوري راولويگي راودوريگي وإذا البحار فجرت او كلاچ دريابنا روان کڑے شی اور ٹولیو کڑے شی ٹولو ب میلاو شی ویدل قبور بوثرت او کلا چے قبرنا سری کڑے شی یاد قبرنا مڑی راوی استلے شی عالمت کو حبشی نفس ہر یو نفس ہر یو انسان ما قدمت و اخرت هغه څه چې مخکې رالېږلي دي او وروسته یې پرېښودي دي ښه یا بده یا ایها الانسان اے انسانا ما غرک څه شي دوکه کړلې ته بربک الکریم په بارې د رب خپل کې چې عزتمند دی چې په ګناه کې اخته یې الذی هغه رب هغه الله خلق کچتی پیدا کړی فسوا کا بیت برابر کړی و اندامونو کې فعدل کا بیت برابر کړی په خلقت کې الذی هغه ذات دی خلق کچتی پیدا کړی د نشته نشته کړی فسوا کا پس برابر کړی ته په ظاهری بناوټ سره فعدل کا او ته برابر کړه په باطینی بناوټ سره فی ایه صورت په هر یو صورت کې په هر شان سره ماشا اچ د الله خو خورا رکب ته په ون کړلې سره چې د الله خو خو په هر صورت کې ته برابر کړې په ون کلا هرگز دا سندا بل تو کذبون بالدین بلکہ تاسو درو جنتیا کوئی دور زید قیامت دور زید بدلے و انا علیکم لحافظین او یقینا بتاسو باندے خامخا حفاظت کو ان کی فرشتی دی چھ اعمال ملکی کرامن عزت مند فرشتی دی کاتبین بکم کی دی یعلمون پوئی گی ما تفعلون پاغس چتا سوئے کوئے ان الابرارا یقینا نیک خلق لفینہی من خام خامق نعمت نکوی و ان الفجار لفی جحیم او یقینا گناہگار و دوزخ کیوی یسلونہا داخلی کی بدیتا یوم الدین پور زید قیامت و ما هم عنہا بغائبین او نبید اید دینا پٹی دن کی وما ادراک ما یوم الدین او تا تسبت دا چه سدی ورزد بدلی ورزد قیامت ثم ما ادراک ما یوم الدین بیا تا تسبت دا چه سد ورزد بدلی ورزد قیامت یوم لا تملک نفس لنفس شیئن باغ ورز باندے اختیار بن دریو انسان بل انسان دا پارا دا حسیو شی والامر یوم اذن للہ او طول اختیارات با پدغ ورز باندے خاص اللہ سرئی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین حلاکت دے دا پارا دا ناب طول کی کمے کون کو ویل الهلاکت یا ویل د دوزخ کند دا چا د پارا للمطففین د پارا د کمه کوم کو بنا تول کې الذین اذا اکتالوا على الناس یستوفون ها کسان کله چې ځان ته په معنا اخلي د خلقنا یستوفون نو پورا اخلي و اذا کالوهم او کله چې پیمانه ورکې خلکو تا او وزنوهم
یا تول کئی نور خلق تا یخسرو نو بیا کمے کئی نور نے کٹ گئی اور جفر علی نو پورے اخلی الا یظن اولئک انہم مبعوثون آیا خیال نہ کئی دا خلق چی یقیناً دوی برا کوڑ تکڑے شی لیوم عظیم اور زلوی تا چی قیامت دے یوم یقوم الناس پا اور زبا دے چی وب ودری کی خلق لرب العالمین دپار درب دا مخلوقات یعنی اللہ تب طول پیش کرے شی کلا ہر گز دا سندا ان کتاب الفجار یقیناً لکلی شوی اعمال د فاجرانو کافرانو لفی سجین خام خواب سجین کی دی وما ادراک ما سجین او تا تسپتا چدا سجین سشے دے کتاب مرقوم دا عمل نام دا لکلی شوی دا گناہگارو سجین سزے دے او سشے دے یعنی ما کتاب و سجین مفسرین فرمائی چی دا ومی زمکن اللہ اندی دا دو زخیانو دا روحونو دا پارا زیدی چی اغیتا سجین ویلیش اور مخی رازی علیین اغا دا وم آسمان نپرا دا نیک و خلق و روحونو دا پارا دکانا دا زیدی قیامت پوری بے روحونا دا مرگ نبات تک زیدی بھی ویل یومئذ للمکذبین ہلاکت بد غور زبادے دپار د دروغ جتیا کونکو الذین غکسان یکذبون بیوم الدین چغی دروغ جتیا کئی دور زید قیامت وما یکذب به او دروغ جتیا نہ کئی پدے بادے الا کل معتد اثیم مگر ہر یو زیادے کون کے او گناہگار اذا تتلا علیہ آیاتنا کلا چر وسترشی پد باندے آیاتنا زمونگا قرآن زمونگا قالا نو دیوائی اساطیر الاولین چدا کسی دید مخکی نیو خلقو کلا ہرگز دا سندا بل قرآن علا قلوبهم بلکہ زنگ لگولے دے دوی پزڑنو باندے ما کانو یکسبون حقا ملونو چی دویے کئی کلا ہی چردا سندا انہما ربیہم یکینا دوی بدخ پل ربنا یوم ای دن پدر یورز باندے لمحجوبون پپردک کڑیشی یعنی اللہ دیدار مورد نصیب نشی ثم انہم لسال الجحیم بیا یقینا دوی خامخا داخلی دن کی دی دوزخ دا داخلی گی با دوزخ دا ثم یقالو بیا بوئے لے شدوی تا هذا الذی کنتم به تکذبون دا غا دوزخ دے چھ تاسو بدا دے دروغ جنتیا کولا یا دا غا ورز دا چھ تاسو بدا دے دروغ جنتیا کولا کلا ہی چرے دا سندا یا کلا حق خبر دا یقینی خبر دا ان کتاب الابرار یقیناً لکھ دا نیکانو یعنی لکل دا اغا نیکو خلقو دا عملونو یعنی لکلی شوی اعمال دا نیکو خلقو لفی علیین خام خاپ علیین مقام کی دی وما ادراک ما علیون او تا تسبت دا چھ علیین سشے دی کتاب مرقوم دفتر دے لکلی شوی دا اعمالو دا نیکو خلقو یشہدہ المقربون حاضری گی دیتا پشوق سرا قتل دا پارا المقربون نزدے کڑی شوی خلق یعنی فرشتے او نیک خلق ان الابرار یقینا نیک خلق بولا فی نعیم ان پنعمتن کی علل ارائک پتختن و باند بناستی یندرون یوم التبکوری یاد اللہ قدرتن و تبکوری یاد جنت عجائبات و تبکوری یا دا دوزخ حالات و تبغوری و دا دوزخیان و حالات و تبغوری تعریف فی وجوہهم نظرت النعیم تب معلومائی پی جنے پا مخونو دا دوی کے تازگی دا نعمتنو
يسقون من رحيق مختوم سقول بشي وربان دي خالص شراب مختوم مهر زدان ختامه مسك چه مهر داغه بدا مشکوی وفي ذلك او پدیکی فليتنافس المتنافسون پکار دا چه رغبتو کی رغبتو کی مینو کی منتو کی ومزاجه من تسلیم او گدون دا دے سرب دا تسلیم نئی دا تسلیم سشده عینن دا یو چین دا خصوصی یشرب بها المقربون جس کی بدل را اغا نزد کڑی شری خلق اللہ تا سابقین ان الذین اجرموا یکینا غا کسان چغی گناہگار دی کانو من الذین آمنوا یضحکون بودی دا غا کسان پوری چی مانی را وڑی اٹھوکی کون کی ویدہ مر رو او کلب چی دوی تیر در بہن پدے نیکو خلقو خواکی تغامزو نستر گی بے وحلے یا تغامزو اور اشارے بے کولے یا کلچ دوی تیری گی دوی سراؤس نو اشارے کئی ویدن قلبو او کلچ واپس شی الہ اہلہم خپل کوروالا طرفتا ان قلبو فکیہین نو دوی واپس شی مستی کون کی تکبر کون کی وَإِذَا رَأَوْهُمْ أَوْ كَلَا چِوَيْنِي دَا كُفَارُ مُؤْمِنَانُ لَرَا قَالُوا نُدْوَيْ إِنَّهَا أُولَاءِ لَضَالُّونَ يَكِنًا دَا خَلَقْ خَامَ خَامِ مَرَادِي اللہ فرمائی وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ أَوْ نَدِلِي گَنِي شَوِدَا كَافِرَانْ پَدِي مُؤْمِنَانُ بَادِي سَارَنَكُمْ كِي فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ فَسْنَنْ رَزِيَغَ كَسَانْ چِ ایمانِ رَوْرَ دِي كَافِرَانُ بُورِ خَنْدَا بَكَيْ چُوكِ بَكَيْ عَلَى الْأَرَائِكَ يَنْدُرُونَ فَتَخْتُنُ بَعْدِ بَنَاسْتِيَوْ بُورِبَا هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ يَكِنًا بَدْلَ وَرْكَلَشُوا كَافِرَانُ تَا مَا كَانُوا يَفَعْلُونَ دَاغَ سَچِرْ يَمَرُونَ كَوْرُونَ بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انشقت كلاچ اسمان اوچوي واذنت لربها وحقت او واوري حکم د خپل رب او حقت او دا ورته لازم دا لایق دا یا وګي کې خوده دي حکم د خپل رب ته دا ورته لازم دا واذا الارض مدت او کلاچ ازمکا وغړولیشی و القت ما فیها وتخلت او رواچی هغس چې پدې کې دنه دی یعنی وړي او خزانه وتخلت او خالیشی و اذنت او وکه خو دې دې زما کې یعنی تابعدار د داس مکان رب ها خپل رب د پارا و حقت او دا ورته لازم دی یا و اذنت او واوري داس مکان رب ها حکم د خپل رب وحقت او دا ورته لازم هوږي چې دا الله حکم واوري او ومني یا ایوه الانسان اے انسانا انک کادح یقینا ته مشقت کوونکی یې الی ربک خپل رب طرف ته کدح مشقت فملاقیه پس ملاو بشه د خپل رب سره یا فملاقیه ملاو بشه د خپل عمل بدلی سره خبر ته په وخت دی الى ربک خپل رب ته یعنی تر مرګ پورې فاما من اوتی کتابه بیمینه پس هغه څوک چې ورکړې شو عمل نامه د په خلاص کې فسوف یحاسب حسابا یسیرا نظر دا چې حساب ور سره وکړې شي حساب آسان و ينقلب واپس بشي الى اهله خپل کوروالا طرف ته مسرورا خوشاله و اما من اوتی کتابه وراء ظهره او هر هغه څوک چې ورکړې شو عمل نامه د ورسته د شانه فسوف يدعو ثبورا نظر دا چې دی برابرۍ هلاکت و یصلا سعیرا او دی به داخليږي ګرم اورتا
انه كان في اهله مسرورا یقینا وہ دے پخبل کور والوں کے پہ دنیا کے دیر خوشحالا و مستا انه ظننا یقینا ددا خیالو اللی حور چدے بنگر زی اللہ تا دوبارہ واپسی نوی بلا ولنا ان ربه کان به بصیرا بلکہ رب ددو دلر لدن کے دے فلا اقسم بالشفق از قسم کو ما سرخی دما خام و اللیل و پشپے باندے قسم کو و ما وسط او پاغس چدا شپے راجم گئی والقمر اور پو سپوکمی باندے اذن تسق کلچ پورا دسوار لسوشی لتر کمنا طبق نان طبق چی خام خواب تاسو اوڑے دیو حال نبل حال تا د دنیا نہ قبر تا نہ قبر نہ آخرت تا آخرت میدان نہ یا جنت تا یا دوزخ تا فما لهم لا یؤمنون فسدی دوی لرا چی دوی ایمان نہ روڑی و اذا قرئ علیہم القرآن لا یسجدون او کلا چی لوستر شی پا دوی بانی قرآن دوی سجد نہ کئی عاجزی نہ کئی بل الذین کفروا یکذبون بلکہ اگر کسان چی کفر کڑے دے اوی تکذیب کئی در او جنتیا کئی والله اعلم بما یوعون اللہ رب العزت کا خبر دے پا سچ دی یہ کہی یا پا سچ دی یہ جمع کہی عبد اعمال چہ جمع کہی فبشرهم بعذاب الیم نو خبر ور کدی تا دا عذاب دردناک الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر اگر کسان چی مان راوڑے دا او امرون کڑی دی نیک لهم دوی دے پارا اجرن بدردہ غیر ممنون چنبی ختمی دن کی بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء قسم دے دا آسمان ذات البروج چی برجن والا دے والیوم الموعود قسم دے دا غورزے چی وعدے کڑی شویدہ قیامت و شاہد نو قسم دے دا شاہد حاضر دن کی یعنی ورز دا جمعے و مشہود اور ہر سوچ حاضری ور تکولیشی یعنی ورز دا عرفے قتل اصحاب الاخدود لعنت دیو کڑیشی پکندو والا باندے پخندکن والا باندے النار ذات الوقود یعنی اور خواند بلی دلو اذ هم علیہا قعود کلچ دوی ددے اور پخوا کی بناستو او مسلمانان بے پکی غرزول او سوزول بے وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود او دوی پا غصبا دی چه دوی کول و مؤمنان باندې شهود حاضر وو په خپلو سترګو سره ورته قتل و ما نقمو منهم او بد نه ګڼل دي کافرانو منهم د دې مسلمانانو نه مؤمنانو نه الا ان مگر دا خبره بد ګڼل یؤمنو بالله العزیز الحمید چې دوی ایمان راوړی دی په الله باندې چې هغه زورور دی او صفتونه والا دی الذي غزا دي له ملك السماوات والارض چغل را بادشاہی دا سارا د زمکه دا والله على كل شيء شهيد الله رب العزت هر یو شی باندې گوا دے ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات لیکن هغه کسان چې سزا ورکړل مؤمنانو سره او مؤمنو خزو تا ثم لم يتوبوا بیا توبه وینه استلا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق نو دوی دپارا عذاب د دوزخ دی او دوی دپارا عذاب د سوزونکه ان الذين امنوا يقينا کسان چې ایمان راوړلو او پرونه وکړلو نیک دوی دپارا جنتونه دي چې روانې دي لاندې دا غینه ولی دا کامیابی د لوی بشکا حمله در رستا ډیره سخت ده بشکا پکړ در رستا ډیر سخت دی انه هو یبدی او یعید بشکا د الله اول ځل پیدا کول کوي او یعید او دوباره به واپس کوي قیامت په ورځ باندې او هو الغفور الودود او الله رب العزت مغفرت کوم کې دی الودود او مینا کوم کې دی ذل عرش المجید خاوند عرش دی بزرگی والا دی فعال لما یرید دیر آسانی سرکم کے دے سچ غواڑی ال اتاک حدیث الجنود آیا راغلے دیتا تا خبر د لشکرو فرعون و ثمود یعنی د فرعون و د ثمود بل الذین کفروا فی تکذیب بلکہ اگر کسان چی کفر کڑے دا پہ درو جتیا کی دی واللہ من ورائهم محیط اللہ رب العزت اخوا دا دینا راگی رون کے دے یعنی دا ہر طرف نہ راگی رون کے دے بل هو قرآن مجید بلکہ دا قرآن دے بزرگی والا فی لوح محفوظ
लोह महफूज के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाए कसम देदा आसमान वत्वारिके और कसम देदा शपे रातलुन की स्तूरी वमा अदराक मत्वारिक होता तो सपतदा चिसदा शपे रातलुन के स्तूरे अन्नजमु साकिब अगस्तूरे दा चे चमकदार दा इन कुल्लु नफसिन मा अले लम्मा अलेहा हाफिद न दे हर योतन मगर पद बांधे हिफाजत कौन के दे यानी मलाइक दी हिफाजत कौन की बाकी असल हिफाजत कौन के अगा अल्लाह दे फरिश्ते चकम हिफाजत दे दा पतोर दसशी दे छे आमाल वगैरह दब दस के लिखी यानी पद बांधे गवाही दोबारा ड्यूटी लगी दे छकल औरज न क्यामत छी नो अंदामुना बम को बना हंगार सड़ी गवाही वर कई मकबम और बांधे गवाही और कई फरिश्ते चकम आमाल लेबुल की दी अगब और बांधे गवाही वर कोई शिक फलियंदुर इंसान पसुदी बुरी इंसान मिम्मा खुलिक चे दसशीना पैदा कड़े शवे दे खुलिक मिम्मा इंदाफिक पैदा कड़े शवे दे धागा उबो टोको हुकोना यखरुजु मिन बैनि सुल्ब वत्तराइब चे रावजी दाउब दमंज दशा दसडीना वत्तराइब और दसीने दखजीना इन्नहु अला रजईही लकादिर यशकदा अल्लाह तो वापस खोल दे इंसान खामखा खादिर दे यो मतुबल सराइरो ना गौरजे चे जाहिर बकड़ेशी राजुना फमा लहु मिन कुवते वला नासिर वसन बैद नरास ताकत और इमदादी वसमाए और कसम दीदा आसमान दातिर रजे खावंद बारान वल अर्दे और कसम दीद अजमके दात सदे खावंद दशले दलो चे रावश लीगी और फसलू रतिन रावश इन्नहु यकीनंदा कुरान या इन्नहु यकीनंदा कियामत लकौलुन फसल खबर दा दो टोक वमा हुआ बिल हजल और नदीदा गप शप और टोके मजाक इन्नहुम यकीदू न कैदा यकीनन दुई चल कई चल व अकीदू कैदा वजम तदबीर कौम यो खास तदबीर फमहिल काफिरीना बस मोहलत वर का काफिराम लरा हम हिल हम रुवैदा रे ददुई लरा लगा जमाना بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الاعلى تسبيح وايا بنامه دخبل رب سرا چه اوچت دے بلند و بالا دے الذي هو الله خلق خلق فسوا چه هر سے پیدا کڑی دیو برابر کڑی دی والذي هو ذات قدرا چه پاندا زکڑے دے ہر یوشے فہدا بے ورتا فطری ہدایت ور کڑے دے الذي والذي وغزات اخرج المرعى شروباسي گایا گانے فجعله غثاء احوا پس گر زوری دیدا وچے او تورے سنو کرے او کا زردا چ من بول ولو پتا با دے دا قران فلا تنسا متبین ہے رے الا ما شاء الله مگر اغا چ دا اللہ خوشی انه یعلم الجهر وما يخفى لیکن اندا اللہ پاک او ہدی پخکارو پپٹ با دے ون یسرک للیسرا قوم بغور رسول تعالی را دین آسان تا فذکر پس نصیحت کوا زما پیغمبرا ان نفعت ذکرا کا فائدہ ور کئی نصیحت کولو سید ذکر من یخشا زردا چی نصیحت میں قبول کیا غسوک چی ری گی دا اللہ نا و یتجنب هل اشقا او کن ہری بشید دینا الاشقا لوی محروم لوی بدبختا الذی یصل النار الکبرا ہا کس چی داخلی گی با لوی اورتا ثم لا يموت فيها ولا يحيى بیا بنمری پا دے کے اور نب جون تیرے جون تا خوش آلئی نب جون تیرے پا آرام قد افلح من تزکا یقیناً کامیاب دیا رسول چیزان پاک پڑلو وذکر اسم ربه فصلا اور یاد اکڑا نام دخل رب پس منزو پڑلو بل تؤثرون الحياة الدنيا بل کے پاس ورکوے جون دے دنیا والآخرت او آخرت خیر غرد و ابقا او باقی دے ہمیشہ دے ان هذا یقیناً دا مضمون لفی الصحف الاولى صحیف و مخکینے و کے دے صحف ابراہیم و موسیٰ صحیف ابراہیم علیہ السلام و موسیٰ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاك حديث الغاشيه
आया रागरे दिता खबर द आफत पटों की वजूह यौम इज़न खाशिया समकुना बपत गौर ज़बानी ज़लीलवी आमिलतुन कार कौन की नासिबतुन स्टडी चे अमल लड़े दे दुनिया के लेकिन सिर्फ स्तो मानी हो फायदा वर्त ही समो स्तोमानी पदी वजह बात हुआ चियो पे एग्जाम डेयर पे किस लड़े पड़े जाहिरी लिहाज था और बलदा चे शरीयत खिलाफ आमारी को ख्याल बेदा हो चला दीन के लेकिन अगले के मरीज फायदा ना हो दीन को ना बेदात को कुफरियात को आमिलतुन नासिबा हजरत उमर रजी अल्लाह ताला हो यो ईसाई राहिबो का तो चल अडेर इबादत दो जिना कमजोर शब बच्चे हजरत उमर चल दो कदर न कजड़ा शब मगर उसे जीजी बोली जाड़ना कोई ईसाई दे काफिर दे हजरत उमर रजी अल्लाह हो और तो फरमाया रहो छे जाड़ा में पदे बाने छे दे पर दुनिया के मस्तड़े दे और दे आखिरत के मस्तड़े दे यानी अजर और सवाब वरता निश्चित दुनिया के मस्तड़े और आखिरत के में मस्तड़े न आमाल व अगर कहे छे अगर शरीयत से शही मुआफिक छे द शरीयत से बराबर आमाली छे अगर बर्बाद नशी تسلا نار حامیہ داخلی کی با اور گرم تا تسقا من عین آنیا سکور بشی ور باندے دا غا چھینینا چگا دیر گرم دا لیس لهم طعام نبیدی لپر خوراک الا من ضریع مگر دا زوزان ونینا یاد یو قسم واخونا لا یسمنو چنب سربول کئی ولا یغنی من جوع او نب فائدہ ور کئی دل وگینا وجوہ یوم اذن نائما سمخن با پدہ غور زباندے ترو تازی پنیمتن کی بھئی خوشحال بھئی لسائی ہا راضیا دوجی دخبل کوشش و محنت نبو رازیوی دنیا کے چکم محنتن اکڑیو ستڑی ستوانے اکڑیوی دا اغو دوجی نبو دیر زیاد خوشحالی جو ہو زمان اغا عملونا چھے من باپے ستڑی شروع دیر پر دنیا کے اگل فضل ندی دلیل لے کافران پشانتے ہیں بلکہ داری خوڑے اللوی اجر اور سشو سواہ باغو کے بعد اللہ دے قبول کی انشاءاللہ یو زمان دا درس بھی چھے دا ملگری موڑے اور ستڑی پر خاص کر کے پدے دوش پو کے آخری 27 و 28 پیچھے دے کنا لکہ معشوبان تشکل ٹاپی ورک ہے کلور لا خواګور کې نور کلور لا چې نور کې کنا کلور لا بیسکټ کې نور کې تا کا چلو اگر سه نو دا سلسله به چلیږي په چلو ول سره مو چې دی وقفو وقفو کې پر اګه نه کوو چې بس دا ملګرو خپل سوچ بدلی ها او سبق پروايي سبق به شروع و چې به پر سره شروع ما څو تر درس کې ځاسي چې تاسو سکلې شته ها ابا یو زه کې درس کولو یو کس لګیاو نسوارو چوبي جوړول ما چې داسې ورته وکړ کنه نو زه لري داسې وو هم زمون ملګری وته کې ما ته زه خیر نه ده پکې چلیږي اسو په انو شو چې دا استاد سر په پمنس کې او چاته یو چې دا پکې چلیږي کنه پټ پټ لګیاو اب خندا شو سو کو مگر کمزوری ہو دا قرآن چھے کم احترام دے حق دے اگر خب مگر نشو ادا کرو خب بس دادے چھے ہو پدے لارے بانے تیر شوی ہو کوئی شوی نہیں باقی خب قرآن دیر اسرار و رموز دی اور دیر تشریحات دی بس دادے چھے ہو زل پدے الفاظ و بانے بارا برا نواوڑے دلو ترجمہ مورسرہ اپڑا اللہ دے قبول کی ہاں پل کوشش نہ بچے دے اگر سو شدی کوشا لے
फी जन्नतिन आलिया पजनतुनु उचतु उचतु के ला तस्मौ फीहा लागिया नबाउरी पदे के बेहुदा खबरे फीहा आयनुन जारिया पदे जनत के आयनुन चीनदा या चीनी दी जारियतुन जारी बहिदुन की फीहा सुरुन मरफुआ पदे के तख्तुन बई उचत कड़ी शवि व अकवावुन औ गिला सुना मौजू अतुन के खौदरी शवि व नमारे को ओ तकिया गाने मसरूफतुन कतार पर कतार पादे प्रति सब सब पादे प्रति टेप लगवल द पारा व जरा बियो औ कालीन न बई मबसूसतुन गड़ो ऋषवि यानी हर स तैयार दी सिर्फ दस्ता दवर्तलो इंतजार विश्व का अफला यंदुरून आया दुई नबूरी इलल इबिले उख्तरफ्ता कैफ खुलिकत सरंग पैदा कड़े शवे दे व इल समाए और आसमान तरफ्ता कैफ रुफियत सरंग उचत कड़े शवे दे व इल जिबाले और गुरुन तरफ्ता कैफ नुसिबत सरंग वद्रवली शवी दी व इल अर्दे औजम के तरफ्ता कैफ सुतिहत सरंगा वड़वली शवीदा فذكر بس نصیحت کوا انما انت مذکر یقینا تے نصیحت کروں کہ لستا علیہم بمسیطر نئے تو پدی باندے بمسیطر نا نگہبان حفاظت کروں کہ الا من تولا وکفر مگر ہا سو کو چواوڑے دلو او کافر شلو فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر اللہ بازار ور کی دتا عذاب لئی ان الینا ایابهم یقینا زمون طرف تا را گرزی دل د دوی دی ثم ان علینا حسابهم بیا یقینا پم باندې حساب د دوی دی.